سلامونه دوستانو، ما مخکې هم یو داسې ویډیو جوړه کړې وه چې دنیا دغه رنګ ډېر یخ ځای نه چې هلته خلک څنګه ژوند کوي. خو ولې دا ویډیو هم د دنیا یو داسې ښارونو باره کې ده چې هغه ډېر زیات یخ دي، یعنې واوره پکې ډېره ده چې هغه ځای خلک څنګه ژوند کوي. ټولنه اول زور رشیا یو یخ ښار چې یو قدس په نامه باندې دی چې دلته ډېره زیاته یخني او ټمپریچر دلته منفي 2 شپېتو ته هم راغورځېږي. دا داسې ښار دی چې تیر 40 کلونو نه په دنیا یخترین ښارونو کې حساب شوی دی چې دلته یخنی ډیره زیاته یې. دلته خلکو سکن بیخي خرابېږي یخنۍ د وجې نه، او حتی چې باڼې هم دلته کنګل نیسي. په دې ښار کې تقریبا 3 لکه خلک اوسیږي. د دومره یخنۍ باوجود د دې ابدي وخت په تیریدو باندې زیاتېږي. یو وخت و چې دلته د کویلې یو ماین و، خو ولې اوس دا د دنیا یو یخترین ښار دی چې دلته اډوینچر ډیر زیات دی. په دومره یخ ځای کې دا خلک دلته ژوند څنګه کوي، دا یو ډیر غټ ټاپیک دی چې په دې باندې یو پوره ویډیو هم جوړېدلی شي. اوس دوستانو، زو منګولیا دارالحکومت طرف ته چې دا به په کتو تاسو ته یو نارمل ښار ښکاري، خو کله چې دلته جمعه راشي نو دا د دنیا یخترین ښارونو کې هم حسابېږي. په جنوري میاشت کې دلته سانتي ګریډ منفي 40 ډیګري ته هم شي راکوزېدلې، ځکه دلته یخنۍ ډېره زیاته یې. او دلته خلکو ته په یخنۍ کې تګ اجازت هم نه ورکوي، او د دې ځای خلک ډېرې زیاته یې پیړ کپړې اچوي، ځکه چې په یو څو لمحو کې د دې باډي پریس کېدای شي. په دې ښار کې تقریبا 14 لکه کسان اوسیږي، او د یخنۍ نه علاوه دلته پلوشن او د ټرافیک جام مشکلات هم دلته ډېر زیاتې، ځکه د دومره تعداد او دومره یخنۍ سره ژوند دلته آسان نه دی. د ګرمۍ موسم بل رنګ دی، خو د دې ځای یخنۍ ډېره زیاته خطرناکه یې. اوس زو د سویډن طرف ته چې دلته د دې یو ښار اوسټرسن چې دی کې تقریبا 50 زره کسان اوسیږي، چې دا په یخنۍ کې د دنیا یخترین ښارونو کې حسابېږي. دلته سانتي ګریډ تقریبا منفي 8 پورې هم راغورځېدلی دی، او دا دومره یخ دی چې د دې په جمی کې د دې اکانمي هم دلته په ټورسټو باندې ډیپینډ کوي، ځکه خلک د دې ځای واورې او د دې ځای ښکلا کتو دپاره راځي چې په هغې باندې دې ښار ته ډېره زیاته فایده رسیږي. چې دې ته وینټر سیټي هم ویل کېږي. د جون نه د اکتوبر پورې دلته دومره یخنۍ نه یي، خو ولې هغې نه وروسته بیا دومره یخنۍ شروع کېږي چې یو څو میاشتې مخکې خلک دلته د جمی د راتلو دپاره د خپلې تیاری نه کوي. 18 صدۍ کې جوړ شوی دا ښار اوس هم په دنیا کې د یخنۍ د وجې نه ډېر مشهور دی. دوستانو، د امریکا یو ښار چې هغې نوم بیرو دی چې دا هم ډېر زیات یخ دی، او دلته په شمار په زرونو کسانو سیږي، خو ولې د دې قصه هم څه ډېره عجیبه ده. دلته نومبر میاشت کې نور غورځېږي، او بیا تقریبا 2 میاشتو پورې دلته شپه وي، او هغه هم تقریبا ډېره زیاته یخه شپه یې. او بیا په مئی میاشت کې دلته نور راخیږي چې 80 ورځو پورې، یعنې 80 ورځې دلته نور یي. یعنی دا یو جادویي ښار دی چې دا ډېر عجیبه دی، ځکه 80 ورځې پکې ورځي او 2 میاشتې پکې شپې. دلته زیات ساینسدانان هم اوسیږي چې هغې خپل ریسرچ کولو دپاره دلته راځي. نو دوستانو، دا د دنیا یخترین ښارونه. که تاسو د نور ښارونو باره کې هم معلومات کتل غواړئ، موږ ته کمنټ کې یس ضرور ولیکئ، او که دا ویډیو مو خوښه شي ویډیو لایک کړئ او مخکې ملګرو سره شیئر کړئ.